جناب سپیکر صاحب زہ د ایوان توجہ یو واقعی باندے پدی پی خبر کی شئے ہوا پا 31 باندے 2021 جناب سپیکر صاحب پا ڈینز کی یو دو گروپونو پا ڈینز ٹریڈ سنٹر کی چاہی پا یو بل باندے ڈزی اکڑلے پا آگے کی یو دو کسان وفات شہیدی شہیدان شہیدی جی اور جناب سپیکر سے پا دا ٹولو نا دا غا خبر آوا چو پا آغا ٹائم کی سرتا جیسے چو دا غربے تانے چکمو التا پدغی جرگ کی موجودو دا چکل دا مسئلہ راتلا دا دا سو رزون دا جرگوا و دارا روانا وا خو پا دے ورز باندی پا دغی کسانو پا خپل باندی چکم ایس ایس پی اپریشن واغا تا میسیج مکو پا 145 باندی دا غرمے چی دا مسئلہ او دی کسان یو بل پس دیر تیز تیز روان دی او ٹوپکی مراغستی دی تاسو دا چیک کئی او ایسے چو ہیس ردی عمل نکی او غلی ناس دی سپیکر سے با چکم ایس ایس پی اپریشن ہو اغی ورطا جواب ور کچھ لیٹ می چیک خو پٹک پٹ 226 باندے چکم ایسے چو دے اغدا ڈینز نوزی او پٹ 228 باندے دغا کسان را زی او پا دی نور کسان التا مڑکے ڈزی پیو کی جناب سپیکر سے التا چی کم فرنزی کا کم ویڈیوز دی داغے ٹول اگر آواغ استیشلو اگر ویوڑلو ایف ایس ایل کی داغے پرنزک شوے دے چی کم کسان دی ایف آئی آر پاتا نہو کسانو باندے اکڑلو التا چی کم کسانو باندے ڈزی شوی اگر خور سروے خو چی کم دا انتظامیے دا ڈینز کسان دی چی کم دا ڈینز سنٹر چلے لگیا دے او داغی بجلی او دا دے ٹول سسٹم یا کرایانی یا سا چی سپا کیوں نشی دا اگر کسانو نمونے ہم پدی کی برکڑی دی چی اگر کی یو محمد جنید دے چی اگر دا این اے 30 دا مسلم لیگ کنڈیڈیٹ ہو او محمد رحمان دے اور رضوان احمد دے دا کسان چکم دی دا پکی بے گناہ دی دا نکڑی دی چونکہ دا غی دا ایف ایس ایل پرنزی کمرہ غلے دے اس پکار دا چی پولیس دا دی 169 کی دا کسان بری کی شپگ میں آج تے جیلے تیر کرلو خو اس پکار دا چی دوی دا دین راوزی او پا 169 کی اخواغوی سا یا زیادی یا دا پیسو دے ٹولے وان تا پتہ دا ہر چا تا پتہ دا چی پولیس زمونگا پا دے لاسٹ پا دے ٹائم کی سنگ بیکائی دے سرا سنگ پیسے اخلی ہر کار یا پا پیسو کئی یا سا پا پولیٹیکل دا گا باندی او پا ہس پا میرٹ باندی نکی گی پا دے باندی زمونگ دا ٹول دے ایوانوں مو دا ہر چا پا دے دا ٹولی صبح پا دے شکایت تے چی پولیس کدے اگا دلتا دے او کاغا پا دیر کی دے او کاغا پا ہر زی کی دے اگی چی کم خپل راج شورو کڑے دے او دا ٹول انہم گھٹ خبر دا چی ما مخکم کم ہوئے چی کم تفتیش راوزی اگا چی کم دے دا یو محرر دلاسا یو تفتیشی ریپورٹ راشی او پاگا تفتیشی باندی بیا سپریم کورٹ جج فیصلہ ورکی او اگا تفتیشی اگا دا 500 او دا 100 روپو سڑے بھی چی دا اگے سرا زمونگ دے صبح دا ٹول سسٹم دا ٹول نظام تباہ برباد دے دا سوپر چی دا نظام او دا نئی ٹک شوے او دا پا دے دا پارا لیجسلیشن نئی شوے دے دا پارا یو کمیٹی نئی جوڑ شوے نو دا غا شان بے قائدگی بکی گی ام دا غا دا جائدادونو تنازے دا غا دا مرگونو دا غا چی دا ٹولی پا پیسو پا بنیاد کی گی پا دی کی بیانا مخ کی حص ام نکی گی ام دا غا پیسے چلی گی جناب سپیکر سے دا سے اس پا تاتارا تانا کی ہم یو قتل شوے دے او دا غی کی 169 ور خدا کم کسان چی کم دی دا دا انتظامی کسان دی دا چی کم کسان دی دا چی دا دا کم چی پا پولیٹیکل بیس پاندی دی او کنا پا پیسو پا بیس پاندی دی چی آئی جی پی سی سی پی او ادیب بارہ کی ہیس تغنہ کئی چی دا سنہ دا سی مجبور دی اور چی دا پا دی باندیا ہوئی ہیس خبر کول غواڑی او دا دی ہیس تغنہ ورکی چی دا دی شپگ میاشتی ولی پا جیل کی تیری کے دا دی گناہ سدا دی خونا پا آگا ویڈیو کشتا نا دا دی دا پاس چا دا غبر کڑی دی ہو پا صرف دا دی دا چی دا دا ڈینز دے ڈینز خوچی کل جوڑے دو ٹول خرش شوے دے دا ہر چاہ پل اون پراپٹیز دی دا خلقو دا خو صرف انتظامیہ دا او دا بھی گناہ کسان پا دی جیل کی ناس دی جناب سپیکر سے دا دی ایوان زتا سو دا ریکویسٹ کوم چی دے لئی و کمیٹی جوڑا کئی او دو دری رکنی کمیٹی والا جوڑا کئی او پا دی کی دا آئی جی پی نا او دا سی سی پی او نا او دا دی ایس ایس پی اپریشن نا او دا دی سرتاج نا تا پو سکڑی شی دا دی راو گختی شی دے ایوان تا چی دا کم واقعی شوی دا او دا ولی پا کم بیس پاندی دا ونس چی ہر واقعی دا غی نا پس لشل
پدی تاتار تانے کی پدی دغه کی پزے پزے باندې 169 تا زی کی سنانو چې دوی بے گنارا لستا سوم دی لیبارٹری ایف ایس ایل یا ساس ایف ایس ایل غلط تے ساسا دین 169 تا تاسو دا ولی نہ لے گئی ٹھیک تے میڈم تاسو ہمیشہ گورنمنٹ پانے دا کوي تاسو خبره پکیو کچ دا پولیٹیکل بیس پانے الحمدللہ یو پولیٹیکل بیس پانے دا سے کیسز نکی جی انشاءاللہ او تاسو پولیس باندې الزامات لګولو هر ځکه خو خراب شته دا ضروري ده نه دا چې ټول پولیس والا خرابي پکې او کس دوه خراب وي او تاسو دا کمیټه ذکر وکړو نو زه تین رکنی کمیټي التان اوس کوما چا کې با زبه هټ کوما لا منسٹر او تاسو به تاسو درې ممبران مونږ یو دا او دغه به مونږ ان شاء الله پراپر انکوایري کوجی دا من دا زه کوم جی شاه محمد خان صاحب شکریہ جناب سپیکر یہاں ہم ضلع بنو کی بلدیاتی الیکشن پر بات کرنا چاہتے ہیں کیونکہ اپوزیشن لیڈر اور اس کے بیٹے زاہد درانی ایم این اے نے اپنی تقریر میں